ټیک ده اوس راځو او سټایلینګ کوو په 767 پکسلز باندې دا نو دلته کې به د ټولو اول به زه کار وکړم باډي به زه ټارګېټ کړم او د دې کم ټیکسټ سایز چې دی دلته کې موږ وکتو که نه ګورئ د دې دا ټیکسټ سایز چې دی دا لکوټې کم شوی دی نو دلته کې بره چې کم و باډي دلته کې ما فونټ سایز کړی 16 پکسلز ټیک شوه نو زه به د ټولو اول دغه کار وکړم چې دا کم فونټ سایز چې دی دغه به لږ کم اول ما 16 پکسلز د باډي دغه اپلای کړه اوس په دې ځای اپلای کوم 14 پکسلز د دې فونټ سایز دا به شي چې 14 پکسلز 2 پکسلز مې سایز کم کو ټیک شوه نو د دې سره د ټول کم ټیکسټ چې و د پیج د ټول ټیکسټ سایز کم شو هغه څنګه کم شو ځکه چې ما په باډي باندې دا اپلای کو که یې خیر کړی مونږ اول چې فونټ سایز کم اپلای کړو هغه مونږ ټول اپلای کړو په پرسنټیجز کې لکه دې ته وګورئ اوس پکې فونټ سایز به دا دی فرض که دا یو فونټ سایز زه ټارګېټ کړم ا ټیګ په سوشل مینیو فوټر کې دا ا ټیګ چې کم دی د دې کوډ له راشم دا ا ټیګ چې دی دا کم ټیکسټ چې دی په دې ټیګز دغه فونټ سایز ما کړی 200% مطلب څه ګوره فونټ سایز ما بر اپلای کړی دی 16 پکسلز ټیک شو په باډي کې 16 پکسل شو نو د 16 پکسلز 200% مطلب دا چې دی ملټیپلای بای 2 کا 2 ټایمز در سیوا کا نو 16 پکسلز 200% چې راځي هغه به راځي 16 دونې 32 32 پکسلز دې ته ما دغه شانوم لیکلی شو چې 32 پکسلز پر 32 پکسلز لیکلو مسله به څه راغلې وه مسله ګوره اوس ټیک شوه د ده فونټ سایز دلته کې وګورم چې څومره دی هغه دی ما ته بره ښایي 32 پکسلز فونټ سایز دی نو دی چې زه به کله هاور کړم نو دغې بره ګوټ ته لیکلی دی دا ماوس یې زه اړخولی نه شم کنټرول ټیک شوه اوس به پرې دا دی دا دی ښایي 32 پکسلز دقه لیکلی دی ټیک شوه یا چې زه په دقې باندې زه کلیک کړم او دلته کې راشم څه شو کلیک شو دا دی دا ا ټیګ دی په دې ا ټیګ مې اپلای کړی دلته کې فونټ سایز څه دی 32 پکسلز که دې زه اوس کم د سکرین سایز ما کم کړو ټیک شوه نو اوس هم د دغه سایز دی 32 پکسلز نو که فرض که زه بیا په موبایل سکرین باندې دغې سایز کموم نو دی به زه بیا داسې کوم چې شو دی به زه دې ځای نه کاپي کوم دا کلاس پیپر بیا ټارګېټ کوم او دلته کې به راځم او دلته کې به دغه کلاس لیکم کلر ته خیر ضرورت نشته کلر خو به سیم وي او زه فرض که د سایز بیا کموم زه ویم چې د 32 پکسلز په دې دي بس که زه دله ورکوم 28 پکسلز ټیک شوه نو اوس د ده سایز شو 28 پکسلز ګوره اوس چې سکرین غټ شي ټیک شوه نو سایز یې څه شو 32 پکسلز شو اوس ګورئ ښه سکرین وړوکی شو سایز یې څه شو 28 پکسلز نو مسله به دا وه چې څونه فونټ سایز ما اپلای کړی دی او د هغې سایز په موبایل کې کموم زه چې دې فونټ سایز په موبایل کې کم شي نو زه به یو کلاس مینولی ټارګېټ کوم او هغه ته به بیا پراپرټي په اپلای کوم چې د سایز دونه کم شي او د سایز دونه کم شي د هغې لپاره ما ښه کار څه وکړو ښه کار ما دا وکړو چې دا دی دې ټول ته ما سایز اپلای کړو په 200% په پرسنټیجز کې نو اوس د سایز ما اپلای کړی 200% د باډي دلته کې سایز څونه دی فونټ سایز هغه دی 16 پکسلز ټیک شوه نو دی به کلکولیشن وکړي چې د 16 پکسلز 200% چې دی هغه راځي 32 نو دی به 32 کې سایز ټیک شوه بیا چې کله موبایل سکرین ته دی راشي په موبایل سکرین باندې باډي پراپرټیز دی وګوري چې دی وایي 14 پکسلز نو دا به د هغې مطابق په دی بیا ارینج کې دی به چې د 14 پکسلز اوس 200% څونه دی نو هغه راځي 14 چې 2 سره ملټیپلای شي
یاد به پیری جمع شو د هغې نه راځي 28 نو اوس ما ورته په پرسنټیجز کې ولیکو د هغې فایده دا وشوه چې دلته کې دی اوس ما د پرسنټیج کې ښایي که زه اوس د دې کمپیوټډ ویلیو وګورم دا دی سټایلز ته چې زه راشم په سټایلز کې به ما ته هغه ښایي کوم چې ما لیکلي ټیک شوه ما ته دی اوس پرسنټیج نه ښایي چې پرسنټیج کې دی 100% سپیس نیولی دی چې زه په پرسنټیجز کې د ده ویلیو ګورم چې ساري دا خو په پرسنټیجز کې ولیکو خو ما ته په پکسلز کې ګورم د یو خو دا چې زه په دې باندې له پاسه ها ورکړم نو دغه دی ما ته دلته کې ښایي چې 27 دی 0.13 نو تقریبا چې دا دی 28 ټیک شوه یا چې زه په دې باندې لکه کمپیوټډ باندې کلیک کړم هغه آیټم مې سلیکټ کړی د هغې کمپیوټډ ویلیو زه ګورم نو چې په کمپیوټډ باندې زه کلیک کړم ما ته د دې ټول کمپیوټډ ویلیوز به وښایي ټیک شو اوس د پرسنټیجز کې نه ښایي خو دلته ما د پکسلز کې ښایي نو فونټ سایز یې څونه شو 28 پکسلز نو دغه شان په پرسنټیجز کې چې ما اپلای کو د هغې سره ما ته فایده دا راغله چې په هر یو کې جدا جدا چینج کول ته ضرورت نشته خو بس یو پیر پراپرټي چینج شوه او د هغې سره دغه راغی هغې سره زما ټول کم کانټینټ چې هغه برابر شو ټیک شوه نو د فونټ پراپرټي برابر شوه بیا په دې پسې دویم کار ما دا کړی دی چې دلته کې کم شاپ پیج چې دی دې کې دا پروډکټس دوه شو شوي دي او دلته کې دا کم ریویو آپشن چې دی دې دلته کې برابر اوس ښکلی شو کېږي او که دلته کې زه دا ریویو آپشن وګورم نو دا ټیکسټ چې دی دا ټیکسټ دی دا په دې ایمیج باندې له پاسه راغلی دی او دا دواړه یو بل ته نږدې شوي دي نو دا څه و دا کالم 1 او 4 و نو زه بیا دغه کالمز به ټارګټ کړم زم چې ډاټ کالم 1 او 4 کوم څلور کالمز چې دي یو دا دی که په هغې کې 1 وي او که په هغې کې کالم مطلب څونه کالمز چې هم 4 کالمز نیولي دي یو دی کالم 1 او 4 او بل ما جا کلاس وکړو کالم 3 او 4 د دې دواړو ویت به زه څه کم ویت به یې کم چې 100% ټیک شوه چې دې ویت ما 100% کو نو دې څه شو په دې باندې دا بارډر نه دی راغلی چې دا څه مسله ده ټیک شو په دې کې ما بارډر اپلای کړی دی دلته کې بارډر ریډیوس او په دې کې مې نه دی اپلای کړی هیر شوی وی رانه یا به مې پراپرټي غلطي لیکلې دا بیا وګورم زه وروسته دې زه راولم 767 ته اوس دی خو داسې راغی خو دی اوس سینټر ته کول غواړي نو په هغې باندې چې ما کوم پراپرټیز به اپلای کړي ټیک په دې باندې دا بارډر ریډیوس اپلای کوو دا پراپرټیز زموږ نه هېره شوي وه نو دا اوس سنګل ریویو کلاس او په دې باندې به زه اپلای کوم بارډر ریډیوس 10 پکسلز د دې سره به د دې کارنر راونډ شي ټیک شو اوس پسې مخکې ځو او دا پراپرټي ما کالم 1 او 4 چې دي کالم 1 او 4 دا هم دي نو دې سره دا یو پروډکټ چې دی د دونه غټ راشي او دا ښه نه ښکاري دومره غټ پروډکټ ټیک شوه نو دا کالم 1 او 4 پراپرټي چې ما دلته اپلای کړه زه به دا لکوټې ایډیټ کړم واپس او دې ته به زه یم چې کالم 1 او 4 ویت ما اوس دې له ورکړی دی 50% په دې یو کې که دا پیج زه وګورم شاپ پیج دې کې ما دې له ویت ورکړی 50% مطلب دوه پروډکټس شو کېږي هغه ویت ما دلته دې له هم ورکړو هغه ویت چې دې هم دوه پروډکټس شو کوي خو که تاسو وغواړئ نو دلته کې 3 پروډکټس هم شو کولی شئ تاسو چې په ټیبلټ کم موډ چې دی په دې کې 3 پروډکټس شو کېږي کم 4 کالم چې نو هغې له بیا دې سیم ورکولی شي 33.3 کې ټیک شوه نو اوس په دې 3 پروډکټس شو کوي دا په تاسو ډیپینډ کوي چې تاسو دوه پروډکټ شو کول غواړئ که 3 خو په دې کې بیا یو مسله دا راغله چې دا کم دغه چې دا ما په یو رو کې اخیستی ټیک شوه د هغې دپاره بیا په تاسو په کوډ کې ایډیټینګ دا هم کوئ چې په دې کې کوم رو کلاسز چې ما اخیستي دي دا اول ما یو رو اخیستی وه که نه نو په دې کې به دا سی واي کوم رو کلاسز چې دي هغه بیا تاسو له بندول غواړئ کلوز کول او لکوټې لانجه به چې جوړېږي کوډ به ورته بیا ډېرېږي لکه دا کلاس به بند کړئ ټیک شوه او دا به رو به هم بند کړئ دغه شان دا چې دي دا یې دا اولني اوس 3 رالو ټیک شوه بیا به تاسو دا کار کوئ که د خلک نه ما دغې ته جدا رو کلاس اپلای کړو نو هغه روز کلاس به تیا ریموف کړئ او یا که چې دا نه ریموف کوئ
نو دی به بیا داسې راځي دوی دپاره بیا دا کوم شته CSS چې مې کړی دی دغه به ښایي لکه زم چې دی دی 50% ویث نیسي ټیک شوه دغه شان به دوه پراډکټس په شو کېږي ټیک شوه د دې سره د هغه پراډکټ مسله حل شوه خو دلته کې د دې کسټمر ریویو چې دی دا هم تقریبا حل شو داسې هم ټیک ده خو که فرض کړه تاسو دغه شان شو کول غواړئ دغه شانتي ټیک شوه دا هم ښه ده پوره حده پورې ښه برابر دی دونه مسله نشته ټیک شوه خو که دا بل شان یې شو کول غواړئ څنګه چې دلته کې ما شو کړي نو د هغې لپاره به بیا یو ایکسټرا کلاس اپلای کوئ دا به پسې بیا په نیکسټ دغه کې وکړو زه دا دونه پوره